نحن وقتل بدي موضوع فيديو ده كم توجيه رسندن وشوان تاسر الشريك ما ما يسوي دعوت قرصر باسكا وشو ممكن تدعو تيجا دا وحسي وبيغام نقبلي فقط قبلي خبري كي نوزر دير تسي لري لارم تينا او دعا ميوكرش يا الله زي سبيكرش كونر كي ما دلتا و لندن كي يا الله مالي يو كس يو سوق زمان طرفنا قبولي كا يعني الاجازة راك سوق اسلام قبول كي زمان طرفنا او زمان دعوت قبول كي نو 15 دقیقه بلکې تقریبا 2 دقیقه نه تیر شوې چې یو دوه خورګانې ولاړ وي او ډیر زیات دوس کالی اغوستي وو زکثر چې ډیر خان دوس کالی زی خواته نه زما او خودي خواته لاړم ما ته دغه انګلیسي قران دی وایخلې ویل ولې او د اسلام برکه معلومات مو ته ورکړ سبحان الله دی خور ولې چې ما اسلام برکه څو وخت کې فکر کوم نو ما ولې اسلام نه قبلې او زما د فامیل د وجنه نو بیا مو ته خیر دی چې مهم نه چې دوس فامیل ته وې چې تاسو مسلمان شوي او اسلام قبول کړو ته ورسته ویل شي الله اکبر 15 دقیقې مخکې ما دعا وکړه یا الله سوق زما طرف نه قبول کا یا اسلام په قبول کا زما دعوت په چا باندې قبول کا نو دا معلومیږي چې دا دعا قدرت ډیر زیات دی او دا زم د مؤمن اسلحه ده سبحان الله د دومره حیران شوم چې 15 دقیقې نه 2 دقیقې مخکې ما دا دعا وکړه او هم دا اوس یو خور چې هیڅ د څه نه معلومه چې هغه به اسلام قبلې او دفعه اسلام قبول کو سبحان الله بعض وخت من دا د دعا د قدرت من له هیرو بس فکر چې هر زمون په لاس کې دي زمون په لاس کې دي ورونو خويندو د دعا قدرت له هیرو مو بس دا یو خطرناک ترين وسله د مسلمان دا او هیڅ کله دا مهر چې الله ستاسو دعا نه قبلي تخپل دعا کوا الله غفور رحیم دی رحمان دی الله سبحانه زمون ټول هغه حاجتونه چې شرعي دي قبول کی او کاش کې ما دا دعا کړې الله زما ګناهونه معاف کا او ما ته جنس فردوس اعلی راکا او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کا او خیر ما بل دعا وکړه او الله سبحانه عمل ته قبول کړه ان شاء الله ز خور او ما هم دعا خپل دعاګان یاد ساتي الله خوشاله را بیا هم د دعا قدرت هیڅ کله هم صرف نظر کوم همیشه د پاره هر څه د پاره دعا کوه ان شاء الله الله به قبول کړي